سلام اوس هم د ایولس بجو خبرنه د غزنی په مرکز کې د موټر بم برید له امله د څارګر ملي ادارې دوه کارکوونکي او څلور ولسي وګړي ووژل شول. د غزنی دیوالي ویان محمد عارف نوري زیاتوي دغه پیښه نن سهار نږدې 8:30 بجې د غزنی ښار په شامید سیمه کې د څارګر ملي ادارې یوې حوزې ته نږدې په یو باروړونکي موټر کې د ځای پر ځای شویو چاودونکو توکو د چاودنې له امله رامنځته شوې ده. د نوموړي په وینا په دې پیښه کې د څارګر ملي ادارې 9 غړي او د 3 څلوېښت زده کوونکو په ګډون اوه اتیا نور ولسي وګړي چې ښځې هم پکې شاملې دي ټپیان شوي دي. طالبانو د دغه برید مسؤلیت پر غاړه اخیستی دی. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی له طالبانو سره اوسنۍ پړاو خبرې ټاکونکې او ګټورې بللې دي. زلمی خلیزاد په خپله ټویټر پاڼه کې لیکلي چې د امریکا او طالب استازو ترمنځ د اووم پړاو په خبرو کې دواړه لورو د سولې هوکړې پر ټولو څلورو ټکو لکه د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې ضمانتونه، د بهرنیو ځواکونو وتل، په بین الافغاني خبرو کې برخه اخیستل او دایمي او هر اړخیز اوربند باندې د پام وړ پرمختګ کړی دی. له دې سره سم په قطر کې د طالبانو ویاند هم ویلي چې دوی د خبرو له پرمختګه راضي دي او هیله یې څرګنده کړې چې پاتې کار هم ژر بشپړ شي او په وینا یې تر اوسه له کوم خنډ سره نه دي مخ شوي. ویل کېږي دا خبرې د بین الافغاني ناستې له امله نن او سبا درول شوي او بل سبا به بیا پیل شي. له دې سره سم په قطر کې د ځینو افغان سیاسیونو او طالب استازو ترمنځ یوه بله بین الافغاني ناسته نن سهار پیل شوه. په دې دوه ورځنۍ ناسته کې چې د قطر او المان په هلو ځلو جوړه شوې په افغانستان کې د سولې په اړه بحثونه کېږي. ویل کېږي په دې ناسته کې څه باندې 60 افغانان او د طالبانو 12 کسیز پلاوی ګډون لري. د اداري فساد د درنو جرمونو پر وړاندې د مبارزې د عدلي او قضایي مرکز ځانګړي څارنوالۍ یو کارکوونکی تېره ورځ د کابل ښار د 15 ناحیې په شاوخوا سیمو کې په یو وسلوال برید کې وژل شوی او یو بل یې ټپي دی. د لوی څارنوالۍ ویان زیاتوي دغه کسان چې عبدالقدیر او کریم الله نومیږي د کمپنۍ په بازار کې تر برید لاندې راغلي دي. ویل کېږي بریدګر په تېښته بریالي شوي دي. ولسمشر غنی وایي اطلاعاتو ته د لاسرسي قانون ډېر ښه قانون دی، خو د تطبیق په اړه یې باید عملي اقدامات وشي. ښاغلي غنی تېر مازدیګر اطلاعاتو ته د لاسرسي کمیسیون له غړو سره په کتنه کې زیاته کړه، اطلاعاتو ته د لاسرسي په برخه کې د ولایتونو د اړتیاو واضح جدول جوړ او د هغې ستونزې او حل لارې دې پکې راونغاړل شي. د نوموړي په باور د اساسي ارزښت په موخه اطلاعاتو ته د لاسرسي قانون سراسري کمپاین ته اړتیا لري، څو په دې اړه په مرکز او ولایتونو کې واضح عامه پوهاوی وشي. دا په داسې حال کې ده چې یو شمېر خبریالان لا هم پر وخت د اطلاعاتو د نه ترلاسه کولو له امله سر ټکوي. او څه باندې 200 کیلوګرامه چاودونکي توکي تېره ورځ په بدخشان کې کشف او ترلاسه شول. د کورنیو چارو وزارت ویان نصرت رحیمي وایي د دغو موادو د لیک په تور درې کسان هم نیول شوي دي. له دې سره سم د دغه ولایت په مرکز کې 10 کیلوګرامه نور چاودونکي توکي او څه باندې 160 بوشکې تیزاب چې د هیروینو په جوړولو کې ترې ګټه اخیستل کېږي هم ترلاسه او په تړاو یې دوه کسان هم نیول شوي دي. دا تر دې مهاله وروستۍ خبرونه، تر بیا مو الله مل.